کاپیسا ولایت اوس د امن او ارامتیا ټاټوبی دی. اوس په دغه ولایت کې جګړه نشته او خلک یې په سکون کې شپې سبا کوي. د ولایت له والي نیولې بیا تر یوه عام وګړي د دغسې شپو او ورځو انتظار کاوه او اوس الحمدلله هغه وخت را رسېدلی چې ټول په ګډه د افغانستان په بیا رغونه او آبادۍ لاس پورې کوي. د کاپیسا ولایت امنیتي وضعیت اوس مهال د ډاډ وړ دی او هغه کسان چې د یاد ولایت امنیت ته ګواښ وو اوس شتون نه لري. د کاپیسا والي هم موږ ته د یاد ولایت د امنیت په اړه ډاډ راکوي او وایي د کاپیسا ولایت من قوم ولس سره په غم و ښادي کې برخه اخلو، ساده حالات کې ورسره برخه اخلو الحمدلله. د هغې په غم کې، په ښادي کې، په جنازو کې، په ودونو کې نو الحمدلله خاص مشکل دوسه نه دی پېښ شوي او انشاءالله دا وعده تاسو سره، قوم ولس سره، امارت سره چې انشاءالله په دې پاک سیاست به یو تور داغ نه جوړېږم، دا کوشش به مې خپل قوم ولس سره په ساده ژوند کې ډېر خوشحاله یم. الحمدلله امارت اسلامي زه په دې خبره باندې افتخار کوم چې هغه د خپل د کور نه الحمدلله په خپل کور باندې اوس خرچې کوي، مصرفونه کوي. ما نه د دې خبرې معلومات به انشاءالله تاسو ته ډېرې او د کاپیسا په سطحه به زه ته انشاءالله پوره اطمینان په دې خبره درکړم چې موږ اوس چې کوم سرکونه درلودل په دې باندې موږ الحمدلله د امارت اسلامي د فواید عامې د ریاست وزارت د خوا نه دلته د ریاست په نمایندګي موږ افتتاح د سرکونو وکړله. هغې سره سره موږ الحمدلله معادن لرو کاپیسا کې، ډېر ښه سرکونه ورته جوړ شول. د امارت د بودیجې څخه د امارت د څارنې د لاندې موږ ډېر ښه الحمدلله معدن لرو او ورسره سره موږ تګا ولسوالۍ کې د هغه د ذخیرو د اوبو دپاره بند جوړولو دپاره چې هغه به د برق هغه مو لري، تولیدات به مو لري الحمدلله. د قوم د سرابي دپاره، د قوم د ولس د آبادي دپاره هغه هم ترې الحمدلله کېږي. نو دې پروژو سروې هم شوې ده او ورسره سره موږ د کوبند ولسوالۍ کې د پلونو د پلچکونو الحمدلله د خپل د بودیجې څخه د امارت اسلامي د خپلې بودیجې څخه د وطن آبادي زموږ ارمان دی. موږ دنیاوالو ته ښیو چې موږ یوازې نه چې د تورې توپک خلک یو، موږ د قلم او د آبادي خلک هم یو. الحمدلله په دې باندې موږ افتخار کوو، خوشحاله یو. ولسونه هم خپلې ورځنۍ چارې په ښه امنیتي فضا کې ترسره کوي. الحمدلله موږ تاسو ته اطمینان درکوو د کاپیسا هره ولسوالۍ او هره حوزه او هر بازار ته الحمدلله د شپې د ورځې یعنې خلکو لاسرسی لري او حتی چې د شپې زه به تا ته داسې ووایم چې د شپې خپله تر 2 پورې تر 1 پورې تر 3 پورې داسې شپه راځي چې موږ په دې بازارونو کې ګرځېږو. دا د دې خلکو د امنیت لپاره او د دې خلکو امنیت دا په موږ باندې فرض دی. نو انشاءالله د امنیت په حساب خو زه تاسو ته په ټوله معنی اطمینان درکړم الحمدلله چې په کاپیسا کې امنیت بیخي الحمدلله برابر دی. تګاب ولسوالۍ کې بازار کې د امنیت په لحاظ سره شکر الحمدلله د پخواني نه 100% امنیت هم ښه شوی دی او د بازار حالات هم ښه شوی دی او موږ د اسلامي امارت نه ډېر خوشحاله یو، ډېر مننه ترې کوو چې داسې نظم یې موږ ته جوړ کړی دی. 10 بجې چې د شپې راشم دوکان ته څه خبره نشته او که 10 بجې لاړم شم څه خبره نشته. مخکې چې به د مازدیګر لمونځ وشو تعمیر دوکانونه به تړل شوي وو، د هیرې به پکې چا حرکت نه شو کولی. حاجي صاحب تاسو ته خیر دی؟ قراري ده، خیر است، جزاک الله. دوی سره خو مرکه وکړه نو تاسو که د ولس ته یا د هېوادوالو ته داسې یو پیغام پرېږدئ چې امارت سره وږه په وږه ودرېږي، څه ورسره وکړي؟ قوم خو ورسره ولاړ دی او امارت ته موږ سره انشاءالله ښه دی. خو موږ د شپې چاپې موږ باندې او ډېر موږ نارام وو، د شپې خوب موږ اوس موږ د خدای نه راضي وو، ډېر د خدای رحم په موږ شوی دی. باید چې موږ امارات موږ ډېر راضي وو، باید چې امارات د دایم قایب ولري او ښه دی. موږ سره شکر دی الحمدلله. خیر است، الحمد خوشحاله لره. په کلو او قریو کې امنیت څنګه دی؟ د امنیت په لحاظ سره امنیت اوس هم شته دی. د مجاهدینو وضعیت څنګه دی تاسو سره؟ ډېر ښه دی موږ سره. الله مو خوشحاله لره، دعا وکړئ. جزاک الله خیر است. السلام علیکم. د کاپیسا ولایت په لویو لارو هم د پولیسو ځواکونه شپه او ورځ ګزمې کوي او د خلکو د ښه امنیت نیولو ډاډ راکوي. دا د کاپیسا ولایت د نجراب ولسوالۍ تپه احمد بیک ده او دلته زموږ چک پاین دی او دا د شهرا لوی مسیر دی او اوږده لاره ده. په دې باندې د سمت شمال د مزارو، د قندوسو، د بغلانو، تخار دا موټر د پاکستان نه راځي او په دې لاره باندې د تورخم نه
دا عمومي روډ دی او عمومي لاره ده. په دې لاره باندې الحمدلله موږ خپل چک پوینونه خپلې پوستې ښه منظم او ښه فعاله ساتو او همیشه چک پوینونه اچو او د هیوادوالو په وړاندې د هغوی د امنیت د لا ښه کېدو دپاره خپلې ځلې همیشه جاري ساتو. زما پیام دا دی چې انشاءالله همیشه په خپل په اطمینان او په سکون دې په دې لاره باندې ځي. یو نوعه مشکل او متضرر کېږي به نه په دې لاره باندې. موږ به د هغوی ته دا ډاډ ورکوو چې موږ د هغوی د امنیت دپاره هرې قربانی ته آماده و ولاړ یو. شب روز وقت نه وقت میریم هیچ گپی نیست. تا فعلا چیز هیچ ما را اذیت و آزار نمیکنه. یک تلاشی خدا میکنه میگه بری به سلامت. بیخی تیک امنیت ده. هیچ هم نشته. داسې امنیت چې خپل دې زړی. دینه ښه امنیت نور نشته دی. د کاپیسا ولایت امنیه قمندان وایي چې په دغه ولایت کې د تیر په پرتله اوس مهال ښه او ډاډمن امنیت دی او د کاپیسا ولایت په هیڅ سیمه کې موږ امنیتي پیښه نه لرو. امنیتي وضعیت خو انشاءالله کاپیسا کې بیخي برابر ده. که د تاسې به لیدلي مې بررسي به مو کړې. په کاپیسا ولایت کې موږ امنیتي مشکل انشاءالله بیخي لرو نه. پیلان لپاره خو وضعیت برابر ده. کوم امنیتي ستونزه نه لرو، کوم مشکل نه لرو. الحمدلله ډېر د ډاډ وړ ده. تګاو د نجراب هغه ولسوالۍ دي چې هغه د له فتحې مخکې هم هلته د مجاهدینو حضور زیات و. نو د هغو ولسوالیو نه موږ 100% مطمئن یو. هلته بیخي کوم امنیتي پیښه کوم مشکل نشته. البته کومه جنایي و هغه پیښه خو طبیعي ده چې کله کله به نو هر ځای کې به وي چېرته انسانان اوسي خلک اوسي هلته طبیعي ده کومه جنایي پیښه میښه به وي. نور داسې پیښې چې هغه د تشویش وړ وي دا وي چې د اندېښنې وړ وي داسې پیښه موږ په ولسوالیو کې نه لرو. موږ ډېر مطمئن یو خصوصا د دغو دوه ولسوالیو نه لکه تاسې چې دغه ذکر وکړو تګاو او نجراب. نو یونیفورم چې تر څو موږ ته راکول سوی ده دا تقریبا 1.5 جمعه کېږي موږ توزیع کړی ده. نو یونیفورم په منظم ډول باندې امنیتي ارګانونه هغه نه استفاده کوي او تر هغو پورې چې موږ ته راکول سوی له هغه نه وروسته موږ استفاده ترې شروع کړې. البته مخکې خو منظم یونیفورم نه و موږ ته نه و توزیع سوی چې توزیع سوی ده. له توزیع نه وروسته هغه د موږ له هغه نه استفاده کړې. ټول امنیتي ارګانونه تاسې بررسي هم کوي یونیفورم یې په ځان ده او خپل وظیفو ته یې ادامه ورکوي. په همدې ترتیب د یاد ولایت په تګاب ولسوالۍ کې هم اوس د امن فضا رامنځته شوې او خلک یې تر ډېره بریده راضي ښکاري. شکر دی بالکل د الله فضل دی د الله نه راضي یو ډېر ښه دی انشاءالله. امنیت په باره کې خو بالکل د پخواني نه ډېر خوشحاله راځي. اوس خو بیخي موږ خوشحاله یو. زموږ چار ځای کې انار ډکوو په دې باغو کې پراته قصه کې نه وي ځکه شپه پرې راغله که ورځ راغله. سابق حکومت کې خو جنګ و ډزو ډوزو کله کلینر لګېدلی کله به ډریور لګېدلی کله باغوان لګېدلی ټولو منډې رامنډې ولې مزدورانو موږ سره کار نه کوو. قرار امن او امنیت کې کار کوي. د تګاب امنیه قمندان وایي دا ولسوالۍ په تېرو 20 کلونو کې ډېره ځپل شوې وه اما اوس په دې ولسوالۍ کې د دغه ولسوالۍ د ولسونو په همکارۍ ښه امنیت نیول شوی او خلک یې د پولیسو سره پوره همکاره دي. لله الحمد. د تګاب ولسوالۍ شمال نه تر جنوب ساحې پورې او غرب نه تر شرق ساحې پورې ټولې سیمې ټولې قرې کوم امنیت چې پکې دی ولس ته او ټولو ته ډاډمن دی. انشاءالله موږ د امنیت په لحاظ څه ستونزه موږ هم نه لرو او هغه ولس چې موږ سره دی هغه هم د امنیت په لحاظ موږ نه ډېر خوشحاله دي. او په دې سره سره د جنایي پیښو مخکې چې په کومه اندازه وي اوس لله الحمد جنایي پیښې زموږ د 0 کچې ته راکښته شوي دي او د دې باره کې زموږ د جنایي امریت چې کوم دی هغوی په پوره ډاډمن او په پوره حوصلې سره دغه جنایي پیښو کارونه یې مخته وړي دي. لله الحمد جنایي پیښو په رابطه دا وایو چې 0 کچې ته راکښته شوي دي. نو اوس انشاءالله داسې امنیت دی چې په هغه وخت کې ګاره چې زموږ د مدرسې نه به دې پاس سړک ته نشي راجګېدلی بام باندې نشي کېناستېدلی نو پوستې وې چارګر د یو کلي نه بل کلي ته نشي تللی. نو انشاءالله اوس چې د همغه ځای نه وخوځې که مریض هر چېرې اوسېږي که نه تعمیر ته راځې مزار ته ځې کابل ته ځې جلال ته ځې د افغانستان قندهار ته ځې هرات د افغانستان هر ولایت ته چې ځې په شپه ورځ ښه ارامي ده انشاءالله اله العالمین دې د دې امارت مشرانو ته استقامت نصیب کړي. بیخي ډېر امن دی بیخي ښه په طبع امن دی. همدغه یو امن چې دی دا په میلیونو باندې ارزي که نه ډېر امن دی انشاءالله. د کاپیسا ولسونو ته د امنیتي ځواکونو ډاډ دا دی چې د دوی لپاره امن او سکون فضا رامنځته کوي او په دې لاره کې به د هیڅ راز هلو ځلو څخه ډډه نه کوي. ستا د ژبې له خوږو دی نن مې بیا ایمان تازه شو.